زمای زکمند آل حدیث خدا خلق کوئی چمنگ بدا ظلمون روالو او منگ بے مڑکو منگ بے جیلون تواچو قسم پا اللہ کو پدی بانی دا آل حدیث دا دعوت بنش زمنگ لک تاریخ ہو گوری تاریخ منگ دا امام احمد بن حنبل اولادی ہو گوری منگ دا شیخ محمد ابن عبدالوحاب اولادی ہو یادو ساتی منگ دا شیخ الاسلام ابن تیمیہ اولادی ہو تاغی تاریخونو باندی سیرتون گوادی پاغی بانی کتابون لکلے شوی دی دا ظلمون دا جیلون او دا قتل و قتال منگ دا دی خیستہ عقیدین ناری زمنگ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا تکلیفونه راغلی دا یری راغلی دی خو لیکن د دې عقیدې ختمول نشته بل ورځ یو د دې مولا چې دی ورته عالم وي مشر وي اغه دا ویلی د اسلامي امارت وي د الله احسانات او د اسلامي امارت فواید ذکر کړي الله به موږ باندې ډېر انعامات کړي یو فائدہ پکې دا ده چې وابین وي ختم شو علي حدیث ختم شو هر ورځ قران او هر ورځ حدیث او هر ورځ بخاری او ترمذی د الله ولی دا قران خو ستام کتاب دی چې علي حدیث صرف په دې الفاظ وي هر ورځ قران او قران دی او قران دی بخاری دی او بخاری او ترمذی دی ولی دا بخاری ستاسو کتاب نه اصح الكتب بعد کتاب الله دا اللہ رب العزت دے کتابون نرست صحیح کتاب الجامع الصحیح للامام البخاری امام بخاری دا صحیح کتاب دے تاسو چی دا در تسوک پیش کئی اغا ختم ہوئی ترمیزی در تداغی حدیث سوک پیش کئی اغا ختم ہوئی دا اللہ کتاب در تسوک پا دلائلو کی پیش کئی اغا ختم ہوئی واللہ کو خودی طریقے ختم دا طریقہ دا ختم ہوئی لنا دا راشی بحث مبا سور سرو کئی ابحام تبہیم ہو کئی پمین و محبت بانے اتفاق و اتحاد بانے دا غیر سر خبر اتری کول پکار زمائی زتمندو اسلامی امارت کو زانتا خلق ہوئی د اسلامی امارت دلان دی حنفی المسلک من پاغی کی زندگی تیرے شافی المسلک من پاغی کی زندگی تیرے کسوک حنبلی المسلک کی اغی کی زندگی تیرے مالکی المسلک کی پاغی کی زندگی تیرے دا ټول مذاهب د اسلامی حکومت دلان دی زندگی تیرے دا خو اسلامی امارت به نش دا خو به حنفی امارت شو کو چې و حنفیت پکې ته قائم زمای عزت مندو مقصد دا چې د اسلامی حاکم د اسلامی امارت د اسلامی حکومت دا غی زمواری دا چې هغه د خپل رعیت خیال ساتي امن او امان به قایمی د ظلمون به خلق ساتي او زمون د حکومت نه دا مطالبه ده او ان شاء الله زمون دا مشن باندې رواني تر سو پر چې دا ظلمونه زمون غالې دي سمرګرو باندې بن شوی نه چې دا خلق مخنیه دی وکړل شي اگر کو اغي دا وای چې دا مونږ نه کو او مونږ هم دا یو سید مشران نه کوي خو بازي کشران بازي فصا بازي اهل بدع بازي دسي خلق چې اسلامي امارت بدنامول غواړي هغه پکې را نوتی دي او دا اهل دي سو دشمنان دي د سہی مسلک دشمنان دي د قران او سنت دشمنان دي هغه د سہی اهل دي سمن د خپل من نوړي دا خلق مخنیوي دی وکړل شي او دا رنګ بر سر عام دی اغي له سزا ورکړل شي اگر دی قصاص کړل شي چې دا نور خلق ته عبرت واخ سورز مخ کې ابو عبید الله متوکل هغه شهید کو دا غي سو پته نه لګیدل نن پس دام شهیدان بل ورځ به نورم پس شهیدان دیو جن زما عزت مند کو یو سړی ځان ته حاکم وي او دارنګ یو ځان ته اسلامي حکومت وي یغی لنه پکار دا چې د دسی علما د دسی مظلوم خلکو او د دسی داعیان خلکو د قران او سنت د طرف داران و خلق و حمایت دیو او دارن کی داغی دی برپور دفاع کی او داغی جانب مخالف چیرے برپور دی داغی مخالفت کی او داغی نے دی داغی قصاص او داغی بدلہ واغسلش اللہ رب العزت دی زمونگا پا معاشرہ کی زمونگا پا ملکون کی پسی مانو کی اسلامی حکومت نافذ کی اللہ رب العزت دی منگ دا ظالمانو دا ظلمون نو ساتی اللہ رب العزت دی زمونگ دا عقیدی دا قرآن و دا سنت دا اللہ رب العزت دا کتاب و دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث و دا خیستہ عقیدی زمونگ حفاظت کی اللہ رب العزت دی منگلا پا دا تکلیفون و پا دی مشقتون بانے د صبر او د استقامت توفیق راکی او دارنګ خپل همت په لل ندی پکار الله رب العزت خامخه دا وعده د تکلیفونو مصیبتونو راولي خو دغه ثبات او دغه نجات الله رب العزت اخر مؤمنان او موحدین ته ورکي الله رب العزت دې موږ او تاسو حفاظت وکي اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.